د افغانستان د عامه روغتیا وزارت وايي چې په تیرو 24 ساعتونو کې په هېواد کې د کرونا وایروس 1095 مثبتې پیښې ثبت شوې دي. دغه وزارت په خبره په همدې موده کې پر یاد وایروس اخته 50 تنه مړه شوي او له دې سره په هېواد کې پر کرونا د اخته کسانو ټول شمېر 1,14,220 تنو ته او د مړو شمېر بیا 4,650 ته لوړ شوی دی. په تیرو 24 ساعتونو کې 3,840 مشکوک کسان د کرونا ناروغۍ لپاره د هېواد په ټولو خصوصي او دولتي لابراتوارونو کې ټسټ شوي دي چې له دې جملې څخه 1,095 مثبت و چې له دې سره د مثبتو شمېر په هېواد کې 1,14,220 ته ورسېدل. په یاده موده کې 300 کسان رالېږلي دي او متاسفانه 50 کسانو خپل ژوند داسې ورکړی. بلخوا دغه وزارت سرپرست وحید مجروح په کابل کې د یوې خبري غونډې پر مهال وویل چې لا هم په هېواد کې د کرونا وایروس ګواښ پر خپل ځای دی او د دوی تازه شمېرې ښیي چې اوس مهال په افغانستان کې د کرونا د هندي ډول وایروس پیښې مخ پر زیاتېدو دي. د 19 سمپلونه چې موږ وړمه ورځ ټیسټ کړ 11 ډلتا نووت او 8 نورې انګلیسي دي. دا ښیي چې په افغانستان کې د کرونا وایروس ډلتا شکل ډیر په وسیط توګه خپور شوی دی او دا خپل یو عمده لامل دی د واقعاتو زیاتوالی او د واقعاتو وخامت. د نوموړي په خبره د دوی لا پرله پسې خبرداریو سره سره په ځینو ولایتونو کې لا هم یو شمېر هوټلونه او نور عامه ځایونه نه دي بند شوي چې د چارې د کرونا په مثبتو پیښو کې زیاتوالی راوستی دی. مجروح زیاتوي چې دوی د ټولنې د مختلفو اقشارو تر سخت فشار لاندې دي ترڅو د کرونا وایروس له کبله وضع شوي محدودیتونه بیرته لرې کړي او ښوونیزو مرکزونو ته بیرته په حضوري ډول د فعالیت اجازه ورکړي. خو د نوموړي په وینا د همدې موضوع په تړاو یې له اړوندو ادارو سره پر یوې طرحې کار پیل کړی چې په پای ته رسېدو سره به یې د روغتیایي تدابیرو په رعایت کولو سره ټول ښوونیز مرکزونه بیرته په حضوري ډول خپلې چارې پیل کړي. د ډیر شدید فشار لاندې یو او دوی موږ مجبوروي چې موږ مکاتب او پانتونونه برته پرانیزو. زموږ تخنیکی کمیټه به مربوطه ادارات سره مخصوصا تحصیلات عالی، معارف، وزارت، عالی تعلیماتو اداره او خصوصي مکاتب او پانتونو اتحادیه سره به کار وکړي څو د مکاتبو د برته پرانیستو طرحه ډیر ژر نهایي کړي. د عامه روغتیا وزارت سرپرست دغه راز وایي چې امریکا د راتلونکي جولای میاشتې تر لومړیو له دوی سره د 3 میلیونه ډوزه واکسین د مرستې ژمنه کړې او دغه واکسین په رارسېدو سره به د کرونا وایروس پر وړاندې د دوی مبارزه نوره هم ګړندۍ شي.